د دیو جن رونو ما عرض کو چې د لا اکراه فی الدین صحیح مقصد دا دی چې د دین د قبلولو لپاره به د اسلام د قبلولو لپاره به ته په چا باندې جبر نکې. او دا مطلب نه دی چې یو سړی د اسلام قبول کړی دی او بیا د هغه بدکاری کوي، یا سړی د اسلام قبول کړی وي بیا د هغه د الله د پیغمبر توهین کوي، اسلام دې قبول کړی وي هغه د قرآن پاک توهین کوي، اسلام دې قبول کړی وي قرآن کې تحریف کوي. نو ولې ته به دا وایې چې په دین کې په چا باندې زور نشته، قرآن دا وایي؟ نه، قرآن دا نه وایي. تا چې اسلام قبول کړی دی او ته بیا بدکاری وکړې، الله دې نه کړي څوک زنا وکړي نو ده ته به سزا نه ملاوي، دې قتل وکړي نو ده ته به سزا نه ملاوي. د دې وجې نه زما وروڼو د بدقسمتۍ نه الله خپویږي. زمونږ د پاکستان چیف جسټس صاحب گیرم لگا لگا پری خود را گر چھ پورا گیرہ نہ دفو وڑا وڑا پری خی سڑے بدم نخ کا رکی گی نو یا خو چرتا دے خلق کے پذیرائی دیر زیادہ شوا او دیر تعریفون ہے دا کولو خی فیصلی اقول روانو اللہ عالم دے چرتا غرور تے نشوے دے تکبر تے نشوے دے لوہی تے نشوے دا چی او دا سے فیصلہ اکرا چی اگا دا قرآن او دا حدیث ہر سن خلاف او دلیل دا آیت نکلے دے پخپلہ فیصلہ کی فیصلہ دا اگدا دا غی مختلف شقون دی اگا تمام شقون پا یو جمعہ کی نا بیانی گی نا پا غیبانے جرحا او پا غیبانے چکم دے دا غی جواب کی دیشی دا مختلف ورز اقواری زدا کوشش با انشاءاللہ کم چی شق وار یو یو شق مانے با دخپل نور و بیان خبر و اتر و سرا اگر یو شق بانیم خبر اکومن دا شقون با طول بیاس تاسو ذہن کے انشاءاللہ راشی بشرتی چی دچا شوق دا دکڑی بی او کن دکینم او دو درے کسان را غلی بی پند شپگ را غلی بی او نور بیا پا مزم ازر آزی نو بیا معلومی گی دا چی دا دی دا زین دا خبر دا اوردو شوق نشتا. نو کزے بیانم کما نو تازو خو بینو رہے او الحمدللہ چی دا بیان چی دے دا ریکارڈ کی گی دا بیا نورا دنیا اوردی شی دونا نورا دنیا بتنے فیدہ خلی او چی کم کسان دل تپا وقت نرازی دا بدا فیدہ غشتو نمحروم دا دیو جن ارون زما عرض داو چی چیف جسٹس دا فیصلہ کرے دا چی قادیانانو تا مذہبی آزادی دا اغی دا خپل مذہب تبلیغ کولی شی، اغی بل تا دا خپل مذہب دعوت ور کولی شی، سرد دینا چه دا خبر دا قرآن و حدیث او دا پاکستان دا آئین خلاف دا. 1974 کے چه کلپ اسمبلی کے علماء کرام موجود ہو گورے دا علماء وجود پہ اسمبلی کے دا دیر انتہائی ضروری دے دمون قوم پا دی حقیقت باندھے نپوی گی، مسلمانان پا دی حقیقت باندھے نپوئی گی، اللہ دیتا پویا ورکی پا آغا وقت کی شپگوہ تکسان علماء کرام دا پاکستان آئینم جوڑ شو، ہم دا بٹو پا دور حکومت کے جوڑ شو، خود دا علماء پا دا اسم لے کیو نو آئین غیر اسلامی جوڑ نشو، آئین اسلامی جوڑ شو. دا بیلا خبر دا چھے حکمرانان پی معنی عمل نکی دا جدا خبر ہو آئین دا پاکستان دے اسلامی
او دا اغا آئین دا ترمیم پا نتیجہ کے دا علماء کرامو دا قادیانانو دا عقائدو ام دا اغی دا کتابونا دا اسمبلی ممبرانو تا دا خکار قولو پا نتیجہ کے قادیانان غیر مسلم اقلیتو گردے یا پاغیبان دا پابندی دا دا با دا مسلمانانو پشان خپل عبادتگاہ جماعت میں جوڑی دی با خپل دا عبادت زیت مسجد نوئی لکا سنگا چی دا منگا دا عبادت خانو مناری دی دی با دا مناری نی جوڑی بل دادا چھے قادیانانو تا دخبل تبلیغ قولو اجازت نشتا اگی خپل اندر ان کے دننا پخپل کور کے پخپل زے کے کخپل مینس کی یو بل تا قادیانانو تا تبلیغ کئی کئی دے وہ کافر خود ازان امنی اگی خود ازا پاکستان آئین دے منے لے اخوئی زا مسلمان ہے اگوئی قرآن زما قرآن دے قرآن زما کتاب دے نو اول دے قادیانے خپل کفر تسلیم کی کفر تسلیم کو بیاور تمونگ اسم نو آئیو کئی دے لگیا دیوی قادیانیت بانے دے عمل کئی عیسائیان چا مجبور کری دی چی شاہ اسلام قبول دا یہودیان چا مجبور کری دی سکان چا مجبور کری دی ہندوان چا مجبور کری دی سکم لگیا دے خپل عبادت کئی ہندم لگیا دے خپل عبادت کئی یہودیم لگیا دے خپل عبادت کئی عیسائیم لگیا دے خپل عبادت کئی آئی خوچا زور نہ دیکھڑے خواہی خوزان کافر گنی کا نظان تا ہوں مسلمان نہ ہوئی قادیانی دے کافر آزان تا مسلمان ہوئی حضر پاکستان آئی نم نمانی نظمہ رونو چیف جسٹس صاحب کے دا فیصلہ کئی چھے لا اکراہ فی الدین پا دن کے پچابانے جبر نشتا اور دا مطلب تن اخلی چھے قادیانی تا دا خپل مذہب دا تبلیغ اجازت دے نصبا و قادیانی راضی زمان پسکول کی بہت ریگی اور زمان باشمان با کافران کئی سبا با قادیانے راضی پا کالج کی بودری گئے دے بتاوت ور کئی تبلیب با کئی زما دا کالج بچی با تبا کئی دے با یونیورسٹے ترازی اور دے با خپل دا دین تبلیغ کئی دا قادیانیت اور زما دا یونیورسٹے سٹوڈنٹان با تبا کئی دا با سبا چرتا یا جماعت تا دیو دا قادیانیت تبلیغ با کئی جازت دے ورتا نظر حیران ما دنیا حیران دا مظاہرے بننم کی گی بیابم کی گی دنیا میں لگیا گی ولی دا مسئلہ پا دیر و قربانوں باندے حل شوی دا سن 1953 کے 10,000 مسلمانان شہیدان شیو دا قادیانی پا مسئلہ بانے لیکن فیصلہ نو شوی ولی دا غی وجدہ وچی و صحیح آئین نو یا پا آئین کے فیصلو کے علماء نو مسئلہ نو احل شوے آو چھے کل علماء سملو تراغلل آئین کے ترمیم اشلو نو مسئلہ حل شوا آو غید پارا دا دیر و خلق دا قربانو ضرورتم پیخنے کو اللہ پا صرف جلسہ دا جلوس دے منڈا ترڑا دا اور دا قادیانانو اگا پوپ دا قادیانانو اگا مشر اگا اسم لیتا باقی دا رو گستو اور غصر مناظرہ شوا دا قادیانانو دا کتابونو دا حوالو پرنا کی اگی کافر اگر دے دل چاپے زور نکولو اسم لیتا بے بانے باس شو اور دا اسم لیتا کم کار روئی دا آگا کارروائی باقیدہ تحریر کی راغلے دا آگا دا اسمبلی مکمل کارروائی دا ابتدان تر انتہا پورٹول راغلے دا آگا سو قتل غوانی چاپ شوی دا باقیدہ
اکتی شی دا دیو جن زمارونو قادیانی غیر مسلم دے دا کافر دے لکہ دا نورو کافرانو پشان چھے زان کافر امنی آئین دا پاکستان امنی نبیا ور تا اس سو کم سنوئی او کنا دے زان کافر نمنی آئین نمنی عادت ارے ذرا قادیانیت دا تبلیغ اجازت ورکو دا کلکی دیشی دا دے وجن ازمارونو چیف جسٹس صاحب منگ آغت در درخواست کو چھے مہربانیو کا یا خوچا دو کا کڑی یہ یا در چاہ دربانی چاہ دباؤ چول دے یا غرور و تکبر کی مبتلا شوی چدا سے فیصلہ در نصادری گی پلا فیصلہ باری نظر ثانیو کا دا فیصلہ دی چینج کا دا بدل کا صحیح طریقہ باندی راشا کنی سنگ چتان اڑان دی پدی مسلو بانے اغا برباد شوی دی دغشان بتم برباد شوی سنگ چی غیب عزت شوی دی دغشان بتم دی عزت نظمارو پشاور یونیورسٹی کے یو لس کا لما سنٹرل لائبریری کے تیر کڑی دی او دا عربی دا اردو دا فارسی دا پختو دا چه سمر کتابو ندی دا پا اغا سکشن کی دی چه دا کم سکشن زخبل انچار جو او پا دا اغا سکشن کم دا قادیانی تفسیر موجود دی او نمیم ورل بیان القرآن خود دی او بیان القرآن دا مونگ دا مولانا اشرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ تفسیر دے دا سنا پارا دا دوکی دا پارا دا دوکی ورکول دا پارا چا ڈونیٹ کل دے اسم لیتا ما دا خپل نظر تیر کل دے قرآن پاک کے باقیدہ تحریف کل دے ترجمہ تفسیر کے باقیدہ تحریف کل دے دا خپل قادینیت دا پارا دا غید مضبوطون دا پارا او دا خلق دا گمراہ کون دا پارا دا خلق دا قادیانی جرول دا پارا دا دے وجن زمارو انشاءاللہ العزیز ننم دلتا پہ خور کے مظاہری دی دا شاہی مسجد دے دا اغین با مظاہرہ شروع کی گی او جیٹی روڈ طرف تا بزی اجی کیمپ پوری جی ٹیروٹ تبدیل نا جی کیمپ تبدیل کرنا جی کیمپ بوری بزی دیر زیاد محنت او تکلیفم پا دینشتا ما خپل معذرت دا دیو جنا مرگرو تکڑو چی زما بل دے بیان نما ورتوی چی اعلان بوکما ترغیب بوچلو ما حلکو تبا وینا حکما کچالا اللہ توفیق ور کی او دا پیغمبر سر دا مینو دا محبت اظہارو کی او ثواب حاصل الگواری بلک قدمون با آخری سا گران کار ندے دا عرصی دا پارا قدمون آخری دا خلا دغا دغا پوری مزل لے اڑے پوری مزل لے چی دا چا وعدہ و خادی و پیولار شادی حال کے روٹے وی اگر روٹے پسی دی کرنے دی آئے پسی منڈے وہی کنا آگے دا پارا وقت لگئی کنا آر کار دا پارا وقت لگئی پہلے گٹ دا پارا وقت لگئی دا ام گٹ دا کنا دا بیلا خبر دا چی دا دا پیسی گٹھا نا دا دا خواب گٹھا دا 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 دین گٹھا دا دا پیسی گٹھا عارضی دا دا خواب و دا دین گٹھا چی دا چرتم ندی دا دنیا کم تا تا فیدہ درکی و دا باخیرت کم فیدہ درکی دا دیو اجن زمارونو ما عرض دا کول اگر چی دا چیف جسٹس صاحب نن پا اخبار کی لگون دے وضاحت را غلے دے خو وضاحت صحیح وضاحت ندے کڑے چھ کمی فیصلے کڑی دی کم شقو ندی دا اغا فیصلے پکار دادا چھ شقوار دا غی وضاحتو کی کزان پاکول گواری او کزان پاکول نگواری نو انشاءاللہ العزیز بیا با حالات پا ملک دا سے پیدا کی گی چھ دا با دا دم دا سوال ذریع عشی او دا با دا حکمرانان ام دا سوال ذریع عشی چالا چا اللہ توفیق ورکو دادا خبر ہمیشہ دا پارکو چی سیاسی اختلاف پخپل زیبان
لكن الله رب العزتو چې چا نکار اغشتل غواړي غینه واغشت. علماء کرام سم لیکه موجودو ذوالفقار علی بوتو عالم نو به شکا یو دنیوی قسم انسانو، لیکن الله رب العزت نکار واغشت. الله چې چا نکار اخلی غشتي شي که یو روح سړینا کار نکیگی الله پاک به د ناروغ نه واخلي. نو ما عرض کو غیله خو الله توفیق ورکړو اغي فیصله وکړل، او شاید دغه فیصله په نتیجه کې هغه پانسه ته رسیدلو، لیکن ثواب د الله سره ثابت دی، ګټه د الله پاک سره ثابت ده. د دې وجنه زمارونو کوشش دا وکړه چې دغه مظاهره کې شرکت وکړي، لگا میرا بانیو کے پا وقت با نراز ہے. نن سبا دا مصیبت چوڑ دے چے کپا دولت بجی ورطا موس کے قسم پا خودے علتم دے، کپا کم پا دولت سے ورطا کے دیتم نگوری چے وقت شوی دے وکرن دے خوئی وقتی موس کی گی نو علتمن دا وحی سمونگ پا قسمتی دادا چے خبر آٹیم اٹا کو خلق نرازی پا وقت بانے یام زمیر نو مانی چې بغیر د خبرې د پورا کول نه دي. نو مهربانیو کې په وخت لګ را ده ان شاء الله العزیز ما بدا کوشش وی چې خبره به نورم کوم، او اغه سره وا لګ مختصر تور باندې یو یو شق دغه فیصله چې دی پاغه باندې به خبرم کوم. الله رب العزت تاسو ته توفیق درکی، او چیف جسٹس صاحب لدی الله توفیق ورکړي. زمون بدګمانی په نشتا، مونږ ته سړی ناکار او بد سړی بې دینه راته نه ښکاره کېږي، خو الله ته علم دی چې دا فیصله ترې څنګه صادره شوه. نو په دې خپله فیصله دې نظر ثانی وکړي، او دا فیصله دې ختم کړي. الله ته دې خپله غاړه خلاصه کړي. کله چا دباو وي نو دباو خو ډېره زیاته لویه نتیجه به دی چې مړه به دې کړي. نو مرګ به دې د شهادت شي، د پیغمبر د عشق او محبت په نتیجه کې عمر شي. نور خو در سره څوک څه نشي کولی. نو الله پاک دې حفاظت مو کی، او الله دې دې خپل غلط فیصله د صحیح کولو توفیق مولا ورکی. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.